السلام علیکم گران کتونکو د حضور پاک صلی الله علیه و آله و سلم ډیر معجزات دي پاکي سلور پنځه عام معجزې چې ذاتی سره نن شیر کوم هغه دای دي چې دی به ارزه روانو د سایه باندې ولا پریشي باندې که څه هم دی ولمرته ولاړو د وابل خواته به سایه نه معلومېده دویم معجزه دا ولا چې د په پسینه کې د په خوله کې خوشبو ولا او دې چې بيوزي روانو یا مخته چې به قتل څونه بده مخته یو شی لري دغونه بده او شاته هم شی لري دام د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم یو معجزه و د دې سره علاوه پر کم وشه باندې یا پر کم حیوان بده سفر کاوه هغه به نه بیا توریدل نه بیا منډه وهلې نه به تشتیدل هغه به ډیر آرام و دلره ارجمی نه راکلل دا نه دی مچ خلې وایز وایز کو په مسجد کې هم خطبه کې هم په مسجد کې هم دا غدلره نه راکلل پر د باندې مچ نقشه نستی مچ پر دبانی نقشه نستی پا کنو بچ با ترخیوی یا ترویوی زایکه بیا نو سامن نو دبا لارگی پا کتو که آقا او ببا خوشی زیو دام دادا دیر اغاٹا موجه سارا چیز چی بدای روانو شاوفا چی با کبا دبری وی کبا یو بچی ول نی مجو اکانی و بچی کبا غرون ول آقا و دتا سلام ورا چاوی پر دبانی بیا سلام وای نوریم دا شیشه موجزه استا خو دا پینزش پر دیر کامن وی نمی تاسو سره شیر کنید.